कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्राइंगल केस नंबर टू गिवन टू साइड्स एंड एन एंगल टू अपोजिट साइड यानी पर केस नंबर टू की दस यो ट्राइंगल जोड़ गई चिद अगे दो साइड्स वर्क रेशी او یو انگل ورک ریشوی چې هغه په دې سایډز کې انکلودډ نه وي دلتا درې پاسیبلیټیز دي نمبر 1 نو ٹرائنگل به کنسټرکټ کیږي نمبر 2 یو ٹرائنگل به جوړیږي نمبر 3 دوه ٹرائنگل به جوړیږي یعنی یا به نه جوړیږي یا به یو ٹرائنگل جوړیږي یا به دوه ٹرائنگل جوړیږي دا درې پاسیبلیټیز دي موږ سره په دې کیس کې लुम्बे मुंग आ एग्जाम्पल अखलो कम किचे ट्राइंगल न जुड़ेगी यानी कंस्ट्रक्ट अ ट्राइंगल ए बी सी एपो साइड बी सी इज इक्वल टू 6 सेंटीमीटर ए सी इज इक्वल टू 3 सेंटीमीटर एंड मेजरमेंट ऑफ एंगल बी इज इक्वल टू 120 डिग्री दे दारा यो लाइन सेगमेंट बी सी ड्रा कहूँ चिद अगे लेंथ 6 सेंटीमीटर दे वज द पॉइंट बी सेंटर वाख लई औ यो अर्क ड्रा कई ऑफ एनी लेंथ ऑफ रेडियस ब्या द सेंटर अखलू औ यो अर्क ड्रा कहूँ चेगा 60 डिग्री एंगल जोड़ की दरंगी دا سنتر اخلو او ام دا غری ایڈیس والا یو ارک بلڈ رکھو چی اغا با دا میجر ارک پو یو پوینٹ انٹرسکٹ کی دا دی پوینٹ بی نا یو ری ڈراکی دلتا چی کم انگل جوڑ شو دا با 120 ڈگری انگلی وز دا پوینٹ سی سنتر اخلو او یو ارک ڈراکو چی دا اغی ریڈیس 3 سنٹیمیٹری دی ارکو تارے کم چی دی بینا ڈرا شوی دا پا یو پوائنٹ انٹرسیکٹ کو نمانگ سارا ٹرائنگل جوڑی گی حالانکی دا ریڈیس 3 سنٹیمیٹر دے نو دا ارکو دارے نہ انٹرسیکٹ کئی نو دلتا مانگ سارا ٹرائنگل نہ جوڑی گی او داشان د دې اگزامپل نه موږ ثابته کړه چې په کیس نمبر 2 کې یو پاسیبلیټی دا هم ده چې یو ټرایانګل به نه جوړیږي که د هغې دپاره دوه سایډز او یو انګل ولې ورکړی شوی نه وي اوس د دویمې پاسیبلیټی یعنې چې په کم کې یو ټرایانګل جوړیږي د دې دپاره یو اگزامپل اخلو Construct a triangle ABC if BC is equal to 4 cm and side AC is equal to 6 cm and angle B is equal to 90 degree. Deda para line segment BC draw kai chidagi length 4 cm. B ام دا دے لائن سیگمنٹ اینڈ پوائنٹ کمچی بی دے سنٹر واخ لئی او یو ارک ڈرا کئی اپ اینی لینگت اپ ریڈیس ہو دے ارک چچرتا لائن سیگمنٹ بی سے انٹرسیکٹ کو اس دا سنٹر واخ لئی او یو ارک ڈرا کئی چغبا 60 डिग्री एंगल जोड़ की बे उम्दा सेंटर वाख लई आओ 120 डिग्री एंगल जोड़ कई उस दा सेंटर वाख लई आओ दा सेंटर वाख लई दल तचे कम आर्क सो योबल इंटरसेक्ट को दबीना पदे बांधी योरे ड्रा कई दाबा 90 डिग्री एंगल शी उस पॉइंट सी सेंटर वाख लई
او یو ارک ڈرا کړئ چې د هغې ریډیس لینګت 6 سانتی میټر وي. دا ارک به د رے کوم چې 90 ډیګري انګل جوړ کړی دی په یو پوائنٹ اے باندې انټرسیکټ کی. د دې پوائنٹ اے نه سیدا یو لائن سیگمنٹ ڈرا کړئ. دلته چې کوم ٹرائنگل جوړ شو دا به زمونږ ریکوائرڈ ٹرائنگل وي. اوس د دریمې پاسیبلیټی دپاره په کوم کې چې دوه ٹرائنگل جوړیږي یو ایگزامپل اخلو. کنسٹرکٹ ا ٹرائنگل اے بی سی ایف سائڈ بی سی از ایکول ٹو 5 سینٹی میٹر، سائڈ اے سی از ایکول ٹو 4 سینٹی میٹر، اینڈ میجرمنٹ آف اینگل بی از ایکول ٹو 45 ڈگری. د دې دپاره اول لائن سیگمنٹ بی سی 5 سینٹی میٹر ڈرا کو. اوس په پوائنٹ بی باندې 45 ڈگری اینگل جوړو. دې دپاره دا پوائنٹ بی سینٹر واخلی او یو آرک ڈرا کړئ اپ اینی لینگت اپ ریڈیس. اوس دا انٹرسیکشن پوائنٹ سینٹر واخلی او یو آرک ڈرا کړئ چې هغه 60 ڈگری اینگل جوړ کی. بیا دا انٹرسیکشن پوائنٹ سینٹر واخلی او ریڈیس ما چینج کوي او یو آرک ڈرا کړئ چې هغه 120 ڈگری اینگل جوړ کی. اوس دا پوائنٹ او دا پوائنٹ سینٹر واخلی او سیم ریڈیس والا آرکس ڈرا کړئ. دا آرکس چې چرته یو بل انٹرسیکٹ کی د وینا په دې باندې یو لائن سیگمنٹ ڈرا کړئ. دلته 90 ڈگری اینگل جوړ شو. اوسو دا 90 ڈگری اینگل هاپ کوو چې 45 ڈگری اینگل جوړ کو. د دې لپاره دا پوائنٹ او دا پوائنٹ سینٹرز کنسیڈر کړئ او آرکس ڈرا کړئ اپ سیم ریڈیائی. دلته چې کم آرکس یو بل انٹرسیکٹ کو دا پوائنٹ بی نه په دې باندې یو رے ڈرا کړئ. دلته چې کم اینگل جوړ شو دا به 45 ڈگری. اوس دا پوائنٹ سی سینٹر اخلو او آرک ڈرا کوو چې د هغې ریډیس د دې پوائنٹ سی نه 4 سینٹی میټر وي. دا آرک به دا رے په یو دوو پوائنٹ انٹرسیکٹ کی. دا پوائنٹ سی دې پوائنٹ سره جوائن کوي یعنی پوائنٹ اے او ڈی سره. دلته چې کوم ٹرائنگلز جوړ شو ٹرائنگل اے بی سی او ٹرائنگل بی بی سی دا به زموږ ریکوائرڈ ٹرائنگلز.